ماشمانو مخترباز دی زمون جملو ته ورجه سره تعلق څو درو زمون لاره دې مشکې کی بند کړی دا زمون ته ډیر زیات تکلیف دی بیل ته هتا کړی دی مو ماشمان چې کوم سکول ته ځب خپل به سره کولوجو کولوجو او زمون ته لري زیات تکلیف دی دا چې موږ سهار زمو او نه نک زمون نه خبر شوی دی وجه چې زمون ته لري زیات تکلیف دی لارم شته نه چې په بل باندې راته وی ګونه کم اس کم 40 منټ زمون نه پاغه یا تقریبا په سرګاو ماشومان په لکاو ماشومان په سرګاو سکول نه محروم شوی دی او ډیر زیات تکلیف دی به څه خاطر ډیر شوق از کې چې هر څومره زموږ حکومت نه زمون مشرانو ورکړي موږ ته یو سیاره بلکې چې شیرین محرم دی غنه دی اول یغنه کې خو وښ ټول په کې دیونه کې خپل موږ لاس در په شمال په تابوت کې سبب یو لاس داسا سکونه په هغه شاکاس کې یو زنانه رو دی میول تاسو نه نه سکونه دل یعنی ټول ته پک دی د زنانه سکونه یې موږ پات کړی د مور شمال یې ځکه پات کړی زما کوم پلا کول ورته چې ته تاسو ماتونه جوړوم یاره ته جوړوم اسپاتول نه ته جوړوم سکونه نه ته جوړوم آیه په موږ باندې ټول بند کړی ته هغه محرم نه یې بند کړی په سوال د محرم چې محرم دی ولا محرم ته مخ کې لار ګلو خپلونه وتاو خپلونه خپلونه وتاو محرم په باندې بند کا اوس مو باران ختم شو اوس یې محرم نه باندې نکولای یې مونږ مور شمول ټول څه سکول نه نوستي که زنا نه وي ته نوستي که سکول ولا نوستي مور شمول یې مونږ زنا نه یې تابوت مشتران دي اوس ته سکول نه ده خو زنا نه ده دغه مشتران مونږ لنه سي دوري کې په غیر خوند شي لاله لاله باندې زمانه مخ دې درې پدرې چې جمعات کې سبق وایم نو مونږ ته پولو نشته لاری باندې لاری باندې د تکلیف ته مشان د لنډه نه رجن راځي سنجار نشته پولونه خراب دي بجلی نه نشته لاستیټ سلاودین څلورم جمعه سبق وایم او تعلیم غواړو چې لیار را تخلاص شي موږ ته څومره پولونه یې ټولې را توران کړي موږ بیا نشو تلای چې هغه سي لیار شو کنه تکلیف موږ ته چې هلته لاړ شو بس پیریډ را تلای بیا موږ اوس داسې یو کنه چې لیار خلاص شي موږ به صرف سکول ته رسه ګوزر به سنګي ورسه